اما خلته کې اجراګان غړي کې زه مالک دا وره دا سخاري نه پرسان خو دې چې کولا دغه شروع کړی دی الکه جانه سا او ها جی زم باندې سا د امنا دې راته نه سا وینه خرچا او نه پرچا زکه د زما دا چرچا لکه ویم ظلم کړی دی ظلم خپل انګورې ټکولې ده هغه په رپورټ کړی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران کوتونکو، زم تاسو قربان باچا د خپل پاڼې باچا پښنه کتونکو دا ټیم ناست یو په خپل کلی کې نو خاطر سره ناست تاسو به پیژنې د پختو د مزاحیہ ډرامو اداکار صادق صاحب ورپه بمبار په بمبار باندې دوی پیژندل کېږي. د دوی ډرامې تاسو غتلی راغلي د زموږ زیاته ډیر زیاته مننه کوم موږ له وخره کو د انټرویو لپاره بمبار صاحب په خپل پروګرام خو زموږ د پروګرام داسې سنومنی بهرحال په خپل پروګرام کې درته هرکلی او سلامونه. ډیره مهرباني ډیره مهرباني. دا راته وایي بمبار صاحب چې ژوند څنګه روان دی نن سبا کې؟ نو بس شکر الحمدلله ډیر ښه روان دی. بمبار صاحب مونږ ویني تاسو د ډېرې مودې نه رسېد پښتو په ډرامو کې کار کوئ که نه، نو د ډرامو د شوبیز د دنیا ته مثال په طور ډرامې به ورته وایي ستاسو دا مزاحیې دې ته به کم وخت کې راوتی څومره وخت شو ډرامو کې؟ یاره زما په خیال تقریبا یو 10 کاله نه 28 کاله به کېږي. 28 کالو شو؟ 28 سالو شو. مطلب دا زه کیمرامین وم، اکټر نه وم، خو بس ما یو ډرامه جوړوله، ډرامې نوم و ماما خوری. نو کریکټر ماته نه میلاوېدو، چا وې زه کومه چا وې نه کومه، نو هغه پټکی مې وویل لکه زه خورشید را سره خورې یو زه ماما یم. نو ما هغه کریکټر په خپله وکړو، چې په خپله مې وکړو نو هغه ډرامه لکه ښه کامیابه شوه، هیټ شوه. او ما چې ځان ته وکاته نه لکه ما ته خو ټول نه ښه ښکارې، دا کار په خپله ولې نه کوې؟ نو هغه کریکټر ما په خپله وکړو. دا راته وایي بمبار صاحب چې 30 کال او تاسو وایي چې زموږ ډرامو کې وشو، نو په دې 30 کالو کې خو زه یم چې تاسو د بېشماره ډرامې کړي، د خپلو ډرامو څخه شمار معلوم شو که څومره ډرامو کې بمبار صاحب کار و؟ یاره ما څه حساب کوو څه ټایم کې تقریبا چې 450 نه اوښتې وې. 450 نه ډرامې اوښتې وې بالکل. ستاسو ډرامې خو مونږ ګورو زیات تر مزاحیه، نو څه سیریس ډرامه پکې ستاسو شته لکه خفګان والا داسې لکه څنګه چې دا جهانګیر خان دی لیکي هغو کې مزاحیه، نو ستاسو زیاتې ډرامې خو مزاحیه وي، نو څه سیریس ډرامه پکې کړې ده؟ یاره سیریس ډرامه خو ما کړې ده اخري دا و، په هغې کې زه ویلن یم. یو مې بنګړیواله کړې وه، په هغې کې هم زه ویلن یم، خو مطلب دا دی زما چیس چې کوم دی نو هغه سیریس او دا نه دی. زه کامیډي ډېره زیاته خوښوم، مزاحیه کار کوم، دا مې خوښي. په خپلو ډرامو کې راته داسې د خوښې ډرامه وایي کومه چې ستاسو ډېره زیاته خوښي او نوم که مو راته په دې ټیم کې وي که یاد وي راته راته ووایي؟ یاره ډرامې خو داسې زما په خیال چې ډېرې ښې ډرامې پکې شته. غوبل لخوا خنګور، اوس بله یې راوتې ده هسې پې دوکه شوم، نواب چینجاقوړ پکې زما نوم وي. نواب چینجاقوړ نو هغه شوه. داسې خیراتیان شو، داسې ډېرې ډرامې دي بنګړیواله، خو لکه زیاته چې کوم دی نو زما دا ټایټل چې څه جوړ شوی دی دا د غوبل له خوا خنګور نه جوړ شوی دی، په هغې کې زه بمبار اولدار یم. دا راته وایي بمبار صاحب چې ستاسو د ډرامو کې چې دا کوم ستاسو سره نور ملګري ستاسو کار کوي، نو په دې کې هم د خوښې اداکار هم پکې څوک دی؟ یاره تقریبا ټول مې خوښ دي، یا ټول زما یاران دوستان دي او ټول د بچپن ملګري دي. سلی دي خدای پاک وبخي، هغه هم زما د بچپن ملګری و، خو مطلب دا دی لکه چاته یو مې پکې هم بدي نه شي، ټول مې خوښ دي. ٹھیک شو. بمبار صاحب دا راته وایي چې مخکې که موږ سوچ وکړو 13 کاله وړاندې تاسو وایي چې یاره موږ ډرامو کې به کار کوو که نه، مخکې د ډرامو معیار څنګه، اوس نن سبا کې ډرامې څنګه دي؟ مخکې ښه وې که اوس ډرامې ښه دي؟ مخکې به ډېرې کته کېدې، اوس یې خلک ډېر ګوري. یاره جي مخکې به ډېر کته کېدې، مخکې به ډېر کته. او مونږ یو ډرامه جوړه کړې وه خیراتیان، تقریبا چې هغه وخت کې لکه تقریبا 3-4 میاشتې ډرامې وشوې چې ریلیز شوې وه. تقریبا هغه دوکاندار وویل چې بهی ما 8 لکه ډرامه خرڅه کړه، 8 لکه ډرامه خرڅه کړه، چې یو ډرامه کې د 10 روپۍ ګټي نو دې له ضرب ورکړه دا څو شوې. نو هغه ډرامه باندې هغه پوره خپل دکان ډک کړو. په هغه وخت کې ډرامې ډېرې چلېدې. اوس دا دغه راووته جو مطلب دا دی څوک ډرامې ډیکسونه نه وړي که نه، بس نوم ورکوي او بس څه چې ګوري راځي. مطلب یوټیوب کې چې څه اوس ګوري جو هغه په اسانه راځي، بالکل ښه په اسانه راځي. بمبار صاحب دا راته ووایي چې مونږ تاسو ته مونږ ټولو د پته چېرې یو وبا راغلې ده، وبا د لاسه کاروبارونه بلکې څه چې فنکاران هم په کور دي، اداکاران هم په کور دي، نو دا دومره موده چې څومره وشوه دا میاشت دوه، نو دې کې هم څه ډرامه وکړه که نه په کور کې وکړه؟ یاره ډرامه نه ده کړې جي، نه ده کړې، او بس خپه وو. مطلب دا دی مونږ چې هر پته د عذاب خدای پاک اوچت کړي،
دا هم ډېره غټه خبره ده. بمبار صاحب زم دا ټیم بالا کتونکو ګوري نو زم چې زموږ د کتونکو سره کوم یو ډایلاګ تاسو د ډرامو داسې مزاحیه ډایلاګ خو تاسو ډېرو مینوالو غتلې که زما په پاڼه زموږ د کتونکو سره یو ډایلاګ ته د بدې ټیم کې یاد وي هغه راته ووایي خوشحاله وشو. ښه نو ډایلاګ ووایم نو بس که یو ډایلاګ یو ډایلاګ خو زما ډېر زیات خو یو دوه پولیس را سره وي نو مخامخ هلته کې اجراګان ګډېږي زه یم هلکه دا وګورې دا سخاري ناپورسان خو نه دی داسې کولا دغه شروع کړی دی هلکه جانسه او ها جی زم باندې سا د امر دې راته نه سا او جی نو دغه ډایلاګ یو بل ډایلاګ د موږ داو چې دا یو تکیا کلام وکنه چې زمانوم بمبار دی پوه شوې لکه د دې خبرې مقصد دا دی چې لکه نه خرچه او نه دغه کنه وای نه خرچه او نه پرچه زکه د زما دا چرچا لکه رشوت نه لی چا نه خرچه نه لی نو هغه ډېر ښه تکیا کلام استاد صاحب جوړ کړو ډېر مزدارو. بمبار صاحب ډېره زیاته مننه د وخت راکولو. یو سوال به نه ایکسټرا زه د خپل اړخه دا کومه زیاتره چې زه کله هم د هنرمند سره انټرویو کوم نه داسې پوښتنه کوم چې یاره ستاسو د خوښې د فلمونو یا د ډرامو دغه کمې دی نو دا راته ووایي چې ستاسو د فلم انډسټري کې که مونږ واخلو د خوښې اداکار اکټر مو کې کمې دی. یاره ملګري داسې کار دی چې زما د خوښ اکټر چې کوم نو هغه بدر منیر صاحب بدر منیر بالکل او مطلب دا دی هغه چې به یو فلم ولګېدو نو ما زمین جان الپتنظره تر هغې پورې به موږ هغه سلیمان تلو چې څو پورې هغه فلم کو شوی نو. دا راته ووایه بمبار صاحب چې دا یو فلم به سینما څو وخت چلېدو په هغه ورځو کې؟ یاره زما په خیال چې اخکته خو به یو کال دوه کاله یو فلم به چلېدو خامخا به چلېدو ولې چې هغه به داسې فلمونو چې هغه به د کتو قابل مطلب د بدر منیر اداکاري ستاسو دومره خوښ و چې د هغه فلم چې تر کم ټایمه پورې به په سینما باندې تاسو به د هغې په سینما ته تللی راتلی؟ بالکل او موږ به تر هغې پورې تلو راتلو چې څو پورې به هغه فلم کو شوی نه و بیا چې به بل ولګېد نو بیا به تلو راتلو. دا زموږ یو دغه مطلب بدر منیر مو بدر صاحب زموږ ډېر زیات خوښ و او ډېر یو نایس اکټر و قدرتي اکټر پیدا شوی و بس. ډېره مننه بمبار صاحب. آخري سوال به درکوم پروګرام راغونډو خپلو مینهوالو د خپلو کتونکو ته د اختر دویمه ورځ ده نو که ملګرو د خپل اړخه څه پیغام څه میسیج لرئ ویلی شي؟ نو پیغام خو به خپلو ملګرو له ورکوو خو لول درته بدر صاحب یو ډایلاګ ونه وایم جی جی قربان وایه یا لکه مینه دې خوا راشه مړه او دا تو ته څه ته ناسې دا ول هلکه چې وله راوړی و کپ بلو دوه کپه یې وڅکلو چې درېم وله راوړي دا مټۍ ورسره هم وخوره پوه شوې په خېټه ډېر مینې نو ګرانو مینهوالو زه به خپلو عوامو له دا میسیج ورکړم چې مطلب دا دی د خپلو مشرانو خیال ساتي خپل تعلیم له توجه ورکړي بله دا خبره چې یو بل سره مینه محبت وساتي او خپل مونځ اودس کوي نو دا ډېره غټه زموږ پیدا ده او الله پاک دې تاسو ټول روغ او جوړ ساتي. کتونکو خواته راسه د بمبار صاحب ډېر ګران ملګری ناست دی عمران صاحب سره یو څو خبرې تېرې کوو د ډرامو په حواله باندې دوی هم خاکېږي دوی سره تاسو به کتلي وختاً په وختاً د معاشرې چې کوم عکاسي نو د خاکو په شکل کې دوی موږ ته وړاندې کوي نو ډېر سبق آموز خاکي. عمران صاحب سلامونه. وعلیکم سلام. څنګه دی؟ خیر دی جی خبره بار دا راته وایي ستاسو خاکي خو مونږ ګورو بلا مینهوال هم دي ویورز هم ستاسو په خاکو ډېر ښه راځي بمبار صاحب سره لرې ډېره زیاته مننه د وخت راکولو. نو دا راته وایي چې ډرامو کې مو کار کړی دی که نه؟ نه جی ډرامو کې خو کار نه دی کړی او دا لاکډاون چې شروع شوی دی نو 2.5 خاکې ما او د بمبار صاحب کړي دي ډېرې مذاکرې ډېرې مزدارې دي زموږ د چینل دی نوم دی خپل سوات ټي وي خپل سوات ټي وي یا په دې باندې تاسو وګورئ موږ ډېرې مذاکرې او ډېر په نایابه ځایونو کې په دیرو کې او په غرونو کې او داسې په دې کم چې د هندوانو دا زړې بوتخانې دا ځایونه دي په دې کې موږ ډېرې زیاتې کړي. دا راته ووایه چې خاکې خو تاسو کوئ د دوی بمبار صاحب ډرامې به هم تاسو کتلي نور چې کوم ډرامې د دوی مزاحیه لکه موږ به وایو محمد اکبر منو صاحب خورشید صاحب د خوښې اداکار هم پکې کوم یو دی څوک دی پکې؟ یاره جی زما خو په خپل ځانې په سوات کې زیاته ټول نسلۍ خوښو او دویم زما د ملګری بمبار صاحب چې دی که نه زما په ډرامو کې لکه دواړه په فرق باندې نور مې ټول خوښ دي زموږ وروڼه دي بل زموږ ګاونډیان دي ټول د یوې منګوري یو خو زما په خپل ځانې چې دی نو بمبار صاحب او سیلې صاحب دا زما د زړه نه خوښ. ډېره مننه بمبار صاحب. کتونکو دا و د پښتو مزاحیه اداکار صادق عرفي بمبار صاحب تاسو د دوی نه خبرې ترې اورېدې تر دې دمه ورکړئ خپل کوربار باچا ته اجازت د اداکار صادق صاحب عرفي بمبار سره زما د کیمرامین واجد سره او د بمبار صاحب ګران ملګری عمران په لوی الله سپارم د لوی الله په امان.